خپل کور وران کو وس زمنګ پکور کی لار جوړوي خپل کور وران کو وس زمنګ پکور کی لار جوړوي د پیښور نه هم کابل او قندهار جوړوي هو هم مومن سړی د هر چا پیروي نه کوي هو هم مومن سړی د هر چا پیروي نه کوي ساده پښتون سړی د نسړی نه پلار جوړوي او د وخت د سحر مخنیوي له بل موسی پکار دی د وخت د سحر مخنیوي له بل موسی پکار دی چې بس همساره بغوي او خدای ته مار جوړوي یو څو شعرونه به سره ګډوډ شریکومه ځکه چې څوک یو شعر وایي څوک بل وینا راته یادېږي د ځوانانو دپاره هم یو دوه شعرونه به د سره شریک کړمه چې بعضې د بعضې حسن رغاونه څه عجیبه غوندې وي د بعضې حسن رغاونه څه عجیبه غوندې وي که ورته ودرېدې په ځای به دې مازه ودرېږي د بعضې حسن رغاونه څه عجیبه غوندې وي که ورته ودرېدې په ځای به دې مازغه ودرېږي بعضې ښکلا ته په خیرن نظر کتل داسې وي لکه سړی چې بې اودسه په مانځه ودرېږي نور شعرونه سره شریکومه ته زما ملګری وجنه زه به ستاسو ته زما ملګری وجنه زه به ستاسو څه ډالرې به زما شي څه به ستاسو پرېږده پرېږده چې پردی قام پې قابض شي پرېږده پرېږده چې پردی قام پې قابض شي دا وطن به نه زما شي نه به ستاسو زه یې چې وران وطن په جمع باندې جوړ کړو زه یې چې وران وطن په جمع باندې جوړ کړو بد ورځ به یې زما شي ښه به ستاسو زه یې چې وران وطن په جمع باندې جوړ کړو بد ورځ به یې زما شي ښه به ستاسو او مشرانو په بخښنه درته وایم مشرانو په بخښنه درته وایم منصوبه به د دښمن وه خوله به ستاسو مشرانو په بخښنه درته وایم منصوبه به د دښمن وه خوله به ستاسو او تاسو دواړه د دې خاورې مجرمان یئ تاسو دواړه د دې خاورې مجرمان یئ ورځ د دې د بدماشۍ وه شپه به ستاسو تاسو دواړه د دې خاورې مجرمان یئ ورځ د دې د بدماشۍ وه شپه به ستاسو او چې پیتنه به وه نو خدای ته مې توبه ده شاهده چې پیتنه به وه نو خدای ته مې توبه ده تورېده به پې زه او وبه ستاسو چې پیتنه به وه نو خدای ته مې توبه ده تورېده به پې زه او وبه ستاسو او د ژوند جرنده په دې نه چلېږي وروره د ژوند جرنده په دې نه چلېږي وروره چې اوبه د پښتونخوا وي وړه به ستاسو د ژوند جرنده په دې نه چلېږي وروره چې اوبه د پښتونخوا وي وړه به ستاسو او چې د فیض خبره نه منئ او غرق شئ قیصب چې د فیض خبره نه منئ او غرق شئ نو قصور به بیا د فیض وي که به ستاسو د حسن میو ته مې زړه کېده خو سکل مې هم نه خو که په خپله به چاره کړو نو رټل مې هم نه او چې د ځوانۍ په پسرلي کې به الوت مې کوو چې د ځوانۍ په پسرلي کې به الوت مې کوو ستا په شان ګل ته به د کبر نه کتل مې هم نه او ما د یارانو سره ډېر په حکمت ژوند کړی دی ما د یارانو سره ډېر په حکمت ژوند کړی دی پرېښو مې هم نه خو دا ده چې تنګول مې هم نه ما د یارانو سره ډېر په حکمت ژوند کړی دی پرېښو مې هم نه خو دا ده چې تنګول مې هم نه او د مرګ په خوله کې مې ته زهر زهر ژوند تېرو د مرګ په خوله کې مې ته زهر زهر ژوند تېرو خو خاماران مې د لستوڼي وو چېړل مې هم نه هسې بې ځایه ځکه مري زما د غرونو بازان هسې بې ځایه ځکه مري زما د غرونو بازان چې په ساتنه پوه نه وم جنګول مې هم نه او زما یقین و چې تا مال راکولی نه شي زما یقین و چې تا مال راکولی نه شي خو ستا خیالونه مې بوتان و ماتول مې هم نه او د جبر نه باغي به شمپیزا اخرنی یو دوه شعرونه بدی کیدی دا ویم نه د وینې نخې چې مې کوم درشل ته ورسېدې د وینې نخې چې مې کوم درشل ته ورسېدې بدل به هم اخلم خو خپل و شرمول مې هم نه او زما چې کله د نصیب ځمکه زرخیزه و نو هغه فصلونه به مې وشو چې کرل مې هم نه زما چې کله د نصیب ځمکه زرخیزه و نو هغه فصلونه به مې وشو چې کرل مې هم نه ما به د قام د قاتلانو سره څه کړي وو ښه په رڼا به یې وجلم او لیدل مې هم نه ما به د قام د قاتلانو سره څه کړي وو ښه په رڼا به یې وجلم او لیدل مې هم نه او چې برید مې غوړ وو نو ډېر ښکلي به مې غېږ لرالو چې برید مې غوړ وو نو ډېر ښکلي به مې غېږ لراغلو
چې بریت می وړو هغه خپل به می غیګ لراغلو چې په منځونو دواګانو کې غختل می هم نو اخرنه درې شیرونه سره شریکوم بس بیا بس کوم چې د پنجابی بادار عسکر په عذاب اخته شي د پنجابی بادار عسکر په عذاب اخته شي زستا د لاس په عذاب باندې غوخته یما د پنجابی بادار عسکر په عذاب اخته شي زستا د لاس په عذاب باندې غوخته یما ک پختنو را سره ننګ وکنو وګوري بیرغ په لاس په پنجاب باندې غوخته یما د پنجابی بادار عسکر په عذاب اخته شي زستا د لاس په عذاب باندې غوخته یما ک پختنو را سره ننګ وکنو وګوري بیرغ په لاس په پنجاب باندې غوخته یما او تب دها غزوړ موسی پشان غر تب دها غزوړ فرعون پشان غر کیږي پکې زب موسی شان په دریاب باندې غوخته یما ډیر مننه.